شیر خدا مبارک پا پیغمبر بانی ننگو کا کسان بار دا اسلحو ولاری سل پا نوانان دی شیر خدا دا پیغمبر پا بستنو دشا اللہ تعالی جل جلاله فرشتو تاوائی دا سی سوک با پیدا کے چی خپل سر دا خپل رور نا قربان کی فرشتی ورتوی خدای دا بسو کی وینن شیر خدا مبارک پل سر دا ما دا مدینی دا جلال نا قربان خوئی زما پا نبی شیر خدا غیرتو کا جبریل علیہ السلام تخو مالی گلی یو لاک سلیل زر پیغمبران تا دی سر ملاقاتو نکڑی دی تا وحی اولی دا زما خبر خونن لارشا شیر خدا مبارک دا پیغمبر پاک پکور کے دے میکیل علیہ السلام تم راشا خی طرف دا شیر خدا با جبریل مبارک والاری ہو کس طرف دا بے میکیل علیہ السلام والاری خی طرف دا بے جبریل علیہ السلامی کس طرف دا میکیل علیہ السلامی سوک چے زما پا نبی ننگ کئی اللہ وی زما فرشتے با دا نگیر چاپیر پا جلوس کی روانی دا نبی غیرت کون کی دیدی دانو وی چیزا گاڑی که ناستیم تک تورش پداو دو بجیری واللہ پا باللہ چی چاپا نبی ننگ کلی دی اللہ تی دا حفاظت کلا گانی تو کلی دی بدا حفاظتونو کی غیر افتار کی و مزل کی آمیر بینی فوحیرا اغسر بناسوی نا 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 دا پیغمبر پاک مبارک تا اللہ وی چی صدیق اکبر مبارک ستا صدا سیار دی چی دزان نبی پا او خکم جودا نکی یہ بتا سر او خکم شاعت ناس دی ذکر خوال خدای دا حضور مبارک دا جنگلو خواہ ورکڑی دا کدا چی سوک با حضور سلامو کی نبی وی با تقبل لی خوزا ما پا دی غار یارم سلامو کا صدیق اکبر ہم سلامو کا ذکر چھے صدیق اکبر زمان عشق دے اور صدیق اکبر ہم در حضور مبارک در روزین در عاشقان و ننداری گوری کہ دا یہ در حضور سنگ عاشقان دی چکل پیغمبر پاک مبارک پا دیو خبان سور شا نو مخامخ رفتار کئی مزل کئی ما تو گورے جی شمونکی لگیا دیکھنی بھی دیسا نہیں صدیق اکبر مبارک تا حضور مبارک تاوی قربان اوخ لگو درو دی شپنکی لے لگو ارزم ماں شپنکی آ گڑی بیزو کی دی چھتا دا سی بیزشتا چی پیکی چی زرزر یو لشم لگا ویوانی وی پا اوخ دا دو کونو سردار مبارک جلو افروز دی ناغور تاوی چی سون گڑی بیزی را سر دی یو کم پینشتا دا مدینی منوری جانان ورطوی وی اے گڑباش پنکیا اجازت بستا کاریو پیرا وستل با پا اوچ غلانزو کی زما دا رب العالمین کاری سرور کونین را گئے اوے دا دی بیزے پا دی غلانز بانی لا سواو چی لا سواو اوچا بیزداو پی پا کی نشتا دا پیو دا غط چینی تنرا شورو شوی احساس کی داری شورو شوی حضور پاک مبارک مسکل ابا بکر صدیق مبارک مسکل عامر بن فوحیرا مسکل اگا کم گڑ بچی دی اگا حیران ولان دی شیلہ العالمین دی گڑی خود سر پی پٹولو مرکی ندی کڑی ننی دا پی سنگ دا سی چینی که وی کم خواز ابا بکر صدیق مبارک وی اللہ حکم کڑی دی چی مدینی منوری تلار شے وی تاسوس مدینی منوری تزیوی یو وی دا جنو دا مرمی پتنے لگی زبا ٹولو مرگڑی نسروم نبی تا ہوا ہے چیزا دا پا دی لاسونو کلاس کی دا مچی دا پا خکولی خودے پا دی خکولی مخی مادر اول پی زی ایمان روڑا منو بیا بزے گوری بیا پتنے لگی چی بیا بزدا چی حرم مبارک پا جن کیونی دا مکنا زکر زکر بس سریم کل گڑی یو دے سروم کل بل زی سروم دا مدینی منوری جانان ورطوی دیر خدا سروری کونین مبارک مبارک لحسون را مخی که او گڑبا او شپون کیا سون بختوری یاد دی گڑی سرولی او یادی بیزے سرولی او نن دی آغا مبارک لحسون دا تز مبارک ور تزکویم چی دا مدینی دا جانان لحسون مبارک او تی لحسون او رسید دا مدینی منور جانان مرتو یشپن کی آئے گڑبا او ایدا کلیمہ مبارک چی لا الہ الا اللہ لا Oh.
محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم د مدینی منورې جانان مبارک د صدیق اکبر مبارک سره یو ځای په سفر باندې روان لے چې د مدینی منورې جانان تللو د مکی معظمی یو قافله را روان ده په هغې کې زبیر بن عوام چې دا لوی صحابي دي دین پکې را روان لے چې مخامخی نظر شلو نو د مدینی منوری جانان مبارک بانی نظر لگی دلو ابابکر صدیق مبارک بانی نظر لگی دلو یک دمور لدیر آلو ورطوی ابابکر صدیق مبارک کم خواروانی وی اللہ دل جلالو حکم را لی گلے چی دا مکی معظمی کافران ستا دشمن آلی ستا سر مبارک پسی نامنو خلی دی دا مکی معظم ورط پرید و محبوب مدینی منوری تا دی کافرانو نلال شا نمونگ روانیو اے چی زبیر بن عوام دا حضور جامو تاو کتا دا نبی علیہ السلام جامی د حضور د غلامانو جامع دا سناشنا ودا جزے چې دا سیو کته د صدیق اکبر جامو تا زبیر بن عوام مرتوی قربان لګو درګی وی ولی وای ما زال نه وی د جوړی جوړی کړی دی زدا نشم برداشت کولی حضور به مدینی ته لاړ شو چې جامع خیرین یا زړی وی نو دا زنه زبیر بن عوام را مخ شو او د مدینی منوری جانان مبارک لے اگر جامی جوڑی کلی را واقعی وی محبوب اگر بوری با در ناخوا نشم چه سو بوری می دا سپینی جامی دا مدینی دا جانان پا رخصار نبوت و بدن بانی لی دلی نوی او غاریار تے مخرو گرزو وی تزما دا نبی خادم الخاصی تزما دی نبی پس سب لے گرزے پیزار گرزے کلچی دا د سورلی نیوی پشا باندې پیغمبر پاک پشا کې او ګرځي د نبی دیدار کوي دا یو جوړ ستاره تب واچي او دی بم واچي پیغمبر پاک مبارک د خپل بدن کپړې لرکی زبیر بن عوام نیوی جامه خو دی ورکا خو هغه کمی جامې چې اوخ کې نو زبیر بن عوام وی دا بد خپل تل او د بدن د جدا نکم دی بدن سره د مدینی منورې جانان بدن مبارک لگی دلی دی دی سره د سروری کونین مبارک بدن لگی دلی دی دی خودو نا قیمت حاصل کا تا خونه بھی جامع ورکا خواجیبا خرید و فیرہ خودو کے زبیر بن عواما چه دا جامعی دی پیغمبر پاک لورکی و دا حضور مبارک پا جامعو کی خوخ جامع چی ونو آغا سپینی جامعی وی نوشی دیوا چولی حضور پاک مبارک د مدینی جانان مبارک لیا سنہ بولن کم سلام دارا چا سوک چا سر احسانو کی نلو تا دعا کئی کرنے کی جواب را کئی کرنے لو تا دعاو کی صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ مبارک ہم روان دے او د مدینی منوری جانان مبارک ہم روان دے چی د مدینی منوری جانان امام الانبیاء طولو اے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امام الانبیاء زی لار کی دیو بوڑے کور راگی چھ داغی نام دا امی معبد بڑے ردیندار بی بیوا دا دی کور پلار کیو او چھ کم کسان با مکی موزمی تتلو یا مدینی منوری تا نو دی سر بے دمکو لدا دیر مل مدوست وا دا مسافرانو بے دیر خدمتو نکول بوڑے وا خود مل مدوس پکی ناشنا مل مانا بدی لراتل نن پیمانی ہوئے چھ سوگ موتا پی جنو آگا بازی کسان لراشی نو تندی کا فراقی اٹومیٹر پکی گونجی شوروش چھ دل بو سکو ما فکر کئی چھ اول سوکا ما بیا با سکو ما آگا غریب سارا فکر شوروش نا او چھ کم کس بازی داسی چھ مل موی نی کنا بس اگا وہ تب یا پزان پی گی نا دخ پلی مین اظہار کئی الحمدللہ او چکل دی لارا حضوری پا مبارک دی خیمی تا ورننو تا جو پال گندی دی تیر تی نتاو دی
پیغمبر پاک چی ورننه و تو ام معب دا بیبی چی دا دارالو چی دا مدینی دا جانان دا چی هره اولی دا و دا ولیل زلپ مبارکی اولی دا ام معبوده وی کریم ربا زمادی جنگلی تا کدیر ملمان راغلی دی خونن زما ملمد آسی ملمر آغلی دی چه زما دا کور بوی چی دی اگا پا خوش بوی بان بدل شوی دی زما دا کور نقش بدل شوی دی ناگن سرور کونین مبارک دا مدینی منور جانان لے یوگڑ را روان کل بیدا آغا لالی زبح کئیے دیر از یا تٹ پٹی پدا نبی مبارک و تویے ام معب بی بی دا سکے وی قربان دا تا سلالا لو موین والا دا خوی دیر از یا تٹ پٹی پدا بدن کی حرکت رشد دی کمزور دا دام بابر تگوری دا مدینی منوری جانان دا دگ بیزی و دا دگ گڑی پا سر بانے و پا تمام بدن و خبوبانی لاسون مبارک راک کلو یا دا گڑ بیزی چی وا و چوا کمزوری وا و چی کم دیتا دا نبی لاس رسید لون اغز ایکی اللہ پاگی کی رب العالمین سرب والی را وصدلو دا سی سر بشلا پیشو روکلا اے گلنو لمائی کر آمو ذکر کری دی ورطوئی دا مدینی جانان اومی ما مبارکی دا چیلے دا گڑ بی زیدی مالا را وستلے وا کم زورے وا ما بلا سنو والا سر بشلا پی بدر کی علمائی کراموی دولس کالو پوری دا گبی زچکم دی دا مدینی دا جانان پا موجز جندوے وا دولس کالے اومی ما عبدو ٹولو مل منو لبیا دی پی ورکل چھ پکور کے دا چاپیوی نو پا ایمانی وی دا جنتی میوہ دا کنا جواب رانگی دا جنتی میوہ دا او بعد کسانی چگی کرمی خی او پا خودے اکنو کہ کچھ اگر پا خپلم سمچے پا کیون اس کے لونی پا کہ دا خودے پنا ملمت چاو تو کیک اکنا زدہ دا اللہ ماشاءاللہ دا با دی گجران زا پلار کیوی نما ما زوتے امراض کرنا چی چے دا باندی اس کے ما اگو جرما توی نمولی شے مونگا چے میں دے پے مدہ باندی اس کے مو خان دی میں الحمدللہ تا کر بنی خود حضور دا خاطر و ما کر پروت پرتی کے خیری زمین خیمے کے ساتھ منا او دا حضور دا خاطر و پے را کری نو پے دا جنتی میو دا خودے دا دنیا مرا لسوچا را کر دا جنت مرا لرا کر خودی سوچا چوچا چا چیمینو نوینو بیا با دو بو پیرا تا ملاوی گی زکر چیز ما دا بانی پیش زدہ بانی پیشو با با دی کسانو ایمینو نوی تبا تی خبرن نی آگو جر کاکا بڑتا آگا پی بس برابر کڑی چی پام کوا چی بسو با پکیوانا چی مخ کی دنمی دگا تکلیب نمی خلاص کری دگا تکلیب نمی خلاص کری سبا و برالی و بیاو پکی پیو کی ورا چی مخ کی دنمی کاتا برابر کڑی دا سلب کو گلو چینی و چی ورا چی بس کاتا بس برابر دنورا ایلا ما شاء اللہ ننم دا سی خلقشت چی غوینا اس کلو و پیو کی ابوانا چوما سوچا پی خرسائی بہترین خبر دا بہترین خبر سلب و تمیلوش کدیویشی نکل و عرص گرانی نکی گینو پا پاو و بو بانی بستا کل و بورن برابر شی سا خمکوا انشاءاللہ بل طرف نبا خود انتظام دل برابر کی دا غمیخ بلنگ شی بل بچی بروڑے گا بچی با خود را غٹ کی دا تو منافع خود در کی الحمدللہ دا بل طرفا بل طرفا لازی جی پی حضور پاک مبارک لتی ورک آگا بیزا دول اسکال پوری دا امی ما اب پکور کی جوندے وا اوے دک وقتی دا مانزر ٹیم شا پیغمبر پاک مبارک صدیق اکبر اوبا کزنے کی روڑی سروری کونین چردام کاؤ چی دا پیغمبر پاک دا بدن دا کمی اوبرا پریوتی زمکی رکھ کے داگین اللہ یا اون سر غنکا دا دگی امی ما اب دا دی کور پکوا کے چاگیت شجرت المبارک وائی چی آگا دا سی میوی بے کولے چی دا چاپ کم قسم بیماری وا باغا اگی دا سی اونی اگا دا سی میوی کولی چی اگا میوی بے خلی تک ار بیمار لوا پی اللہ شفا ورکولا سر ورکونین دا مدینی منوری دا جانان دا شان دا قربان شم
شجرة المباركة روايتو کی راغلی وی چې دغه ونه الله زرغونه کا نو بعض علما وی چې هغه بیا واکنه ختم شوا چې پکم اورز د مدینی جانان مبارک سترګي مبارکې پټې کې او پکم اورز حضور مبارک وفاتو د مدینی جانان په مدینه منوره کې د چې نبی وفاتو د وفات ان شاء الله واقع به بیا بیانوم ان شاء الله ما تو سګورې جی وی چې کله حضور مبارک وفات شه کمی اونی شی و میوی نیوی آغا اونا دا ام معب بوده دا کور پا خوا کی آغی اچوال شروع که یک دم اچشوا دا حضور پاک مبارک پا وفات و پا غم بانی آغا شجد المبارکم چکم دی آغی برداشو نکلیش دا حضور مبارک فراقتی برداش نکلیش چکم وقتی ام معب دا پیغمبر پاک مبارک دا موجزه اولی دا اے دغه بیز سر بشوانو بلې رونی و مزیدار اغه ذبح کا بسم الله الله اکبر او غین غخر سره برابر کا مل مستیو کا نو مې ما پر توي ابا بکر صدیق مبارک کم خوازه وی مدینی منوری تروانی ورتوی قربان لک صبر او کی وی ولی وی زما خاون راشی نو چې زاو زما خاون په دې خولي پیغمبر مبارک باندې اول ایمان وروړو ام امام مبارکا دا خبر کی چی خوانی آلو لو اے زما بی بی نن خو زما کور خوش بودار وے نن خو زما پکور کی رنا گانی دی کور کی مزیدار خوش بودا آخا ولدہ مبارک دشا اللہ رب الجلال را لا خلی پیغمبر د دو کون سردار دروازه س کے کمری ترا وسط لے دے اللہ اعظم نبی مبارک مل مکڑے دے دغه دوران کی ام ما بڑے خ خاون شر اگے د مدینی منورے د جانان بودھا مبارک بانی نظر لگی دلو مدینی منوری دی جانان دو دوها مخنر آگان روانی دی والیل مبارک زلپی پوگو بان خوری دی یاسین شال دی مدینی منوری دی جانان پوگو بان خوری دی مزمیل قبا دی مدینی جانان پگ آڑا چولی دا فرشتو پی دوسمان دا رحمت گلو نراشن دلی دی چداسی اکتل امی معاف توی قربان راشا ماور مخی کا وزان امرا مخی کا چپ دی نبی مبارک بان ایمان روڑوا دا نبی مل مستیعو کا اللہ جل جلاله ورل ایمان ورکی دا مدینی منوری جانان ورتوی اے قربانو می ماب خاون تور لوی دوان شابک او اے دا کلیم مبارک چلا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چی دیم ایمان روڑا امیم آپ تاوی اللہ خوشحال اللہ رخ دے ساسو دیر قدرو کی تاسو دے حضور مبارک پا درستخان کیم دیر قدرو کی او پا دے قدر زنیم ز پا دے قدر دیر خوشحال مچی کلیمہ مبارک موی دے خودی نمم واغست دے اللہ پا ذاتم ایمان روڑا جو حضور مبارک روان شا دلتا بی جہل اعلان کرلو چھ دا مدینی منوری جانان مدینی منوری تتلے اعلان یکو جی جا دا مدینی منوری دی جانان سر مبارک مال روڑلو سلو خان بھائی نام کیو رکھو ما ابی جہل دین نپوریم داغ پا قبر بانی دا لالا نتو نوری گی یہ اور ویتو کی دارا غلی دی چھو صاحب وی زدہ بی جہل دے قبر سر خواہ کیوں اے
دا بی جهل دا قبر چی دی وی دی که درزارو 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 اوی دا سی درزارو چیوی ما کتا یو صحابی وی وی دا بی جهل دا قبر پا مزبانی اوچاو دا اوی خر پشان دی دا بی جهل رو تا دا خر پشان بقری والی اوی دا عذاب فرشتا ور پسی وا او دون اوها چی وا پسی ور لسر پا قبر کی ور دننک وی ما تو بیخ که چی چا دا نبی سر بغز کرده دی نن پوری بوال خوری لگیا دی نن پوری بوال خوری غوبر لا بوال خوری پا قبر کی بوال خوری پا دنیا کی بوال خوری آو زلیل و رسوا بای دا صحابی وی وی زمان نبی سر اسی مین و خدا غین پس می و سر نور مین سیوا شوا چی اللہ دا نبی دشمنی خو سڑی دیده تر و رسو ابی جهل دا دون بدبختا زلیل انسان دی چی دا سلو خانو اینامو که چی مال دا مدینی دا جانان سر مبارک العیاذ باللہ روڑی سراقہ بن مالک چی دا ووری دا لکه سلو خان یو اخ پا سو دی یو اخ پا پنج لاکھ چی لاکھ روپے باننے دی مردان کی پر ابی ولول شریف کی یو دا بینک یو منیجر دی اگا پروگرام کی پا چی لاکھ ست لاکھ روپے باننے ہر کال یو اخلی اوے کنڈولی ولدا دا دے کھلالانو برابر کری وی دیگونے باندی کری خوروے پکی کری او اگے کچھ بیا کلا محفل ختم شی پروگرام ختم شی ار چال آغا کنڈولو نا دا آغا غوخو نا لکی اے دا ار کالوی چی کلا ما سونا زیاد کری دا اوخ میں سرب کری دی وی کار رہا تا اللہ پاک دا پیسو نورم سرب کری دی اگا فضا دا ما خودے مزیدارا کری دا نرازی چاچی مینہ کری دا آغا تا خودے دیر خیر ور کری دا سلو خان سراقہ بن مالکوی کدارا تا ملو شی او دا پتا و تنے لگی چی دا نبی مبارک شان پسی تزی الحیاز باللہ او خان سکے چی دا تمام دنیا جواہرات او لالو نشی تما پا خود قسم کہ دا مدینی منوری دا جانان پا یو ظلف و تار مبارک با نبی عرص قربان حضور مبارک شان اغاچ اوچت شان دے سراقہ بن مالک را روانی مزل کئی چی دا مدینی منوری جانان پسیر و رسید لو صدیق اکبر مبارک چی شادو کتوی قربان سراقہ بن مالک را روان دے ورتوی قربان مزل کوا مخی گورا صدیق اکبر مبارک مخی گوری شی بابا دی بیا شانو کتوی سے بیر رانیز دے شلو دا مدینی جانان ورتوی مخی گورا نچی بیا روانی صدیق اکبر مبارک شی بباد بیا شاتو کت چوے کت سراقہ بن مالک پا اسمانی سور دی دی رانی دی شلو ابا بکر صدیق مبارک ورتوی دا دو کون سردائرا دا مدینی منور جانانا سراقہ بن مالک رانیز دیشلو دا مدینی منور جانان خپل ودوها مخرو گرزولو سراقہ بن مالک چی پک مصبانی سور دے یک دم قربان زمک او چود لادگا اسپکی دا خپو خپو دا دی سینی پور اللہ تعالی رونی ولو او قربان سراقہ بن مالک تی نصر دلان نرا پرے وطلو پہر چاچی دا غزب لند کی خخانو پہر چاچی دا غزب لند کی خخانو خطا ندرمی گزار دا درویشانو بادشاہان دا دی دنیا وار پراتا دی لک خوری پا دربار دا درویشانو دا جنت دا باگلو نبدیر شی کچاولی دا گلزار دا درویشانو چی پا یو قدم درار شبوری راسی مالی دل دے رفتار دا درویشانو او نبی مبارک و نبی دی درویشانو کمال لے اچھے دا نبی مبارک با دا موجزی سونا کمالی
نبی خو نبی دی دا اللہ شے دی را پریوتا اسی زمکی رونی وا او دا سی یو سلنڈے پی ووڑی دا بلا ووڑی دا بلا ووڑی دا دا نبی دی اخپو تا اللہ مختورن کا اخپو تیرا نبی مبارک ورتوی ارادہ دی سنگا شو پا یو درست سرا دویمی سر دا بی جہل اگئے یو درست سر تیغا دا بی جہل مین ہوتا بندر سر تیغا نور مینم دا کفار ہوتا دریم پی ربانی چی درزو خوالا دو خانو آغای نام دولک چی دا مدینی جانان خپول آراغی وی قربان پاسم با اغی پوری نا چی سو پوری می کلیمه نیوی لی لگ دلد اخلاسا خود خی زما دا سی نبی دی دا سی نبی دی که دا سلان تو نا دی مخ که منه لیوی سو نا خون بکلی وی خوز پرید چی سلان تی دی وانو لی بابا جی مبارک دا دی خبر ترجمانی کرده دا چه دو یاران با حچی نوی چالی دلی چه او یار ور تا کنزل قبل دعا کا نبی مبارک سر پس دیرا روان دی وشی نبی لیلا سور که کدا بل سوکوی وی بچه تو خما پس راغلی صدیق اکبر اللان دی پروت دی خزقمی شوی دی شورو که پیدا سر پتی جدا کو نبی مبارک ور دوائی ستا کار با دقا غیر آدوی و زما کار دا دی لاس را که پخکولی خودی بانی آشه چی نبی آشه چی آفا قرآن آشه زرد دستی نبی دشی با مگو تاسو لخده دستی نبی را کرده دستی چه مگوی خدایا مو خوده ایر فقیرانی و دیر کمزوری و دا حشر پا میدانم خدای دا دی نبی دا غلامانو دا غلامانو دا غلامانو دا غلامانو دا خپو دا خورو اگه ایساب کراولا والا چه دا قیامت پورز دا حضور دا غلامانو دا پیزار دا خپو پا خورو بانے با فخر کهو داغی مبارک و دا فیضار پا خورو بم دا حشر پا میدان مانے فخر کو مونگ دیر کمزوری خود نبی خودی روی شان نجی کنا مونگ دیر اجزانا نیو خود نبی لدا شان چاور کنی جواب را کنی لگ دلد اخلاصا اللہ نبی لدا شان خودی ور کنی چه کلیمی وی و تویو و اشهدو اللہ الہ الا اللہ و اشهدو ان محمد عبده و رسولو چه دا کلیمی وی ورطوی قربان ززم و کمان چا تپوس کاؤ زبا وطوی ما چه قربان ما ارسولی دل تاسو اینی لی دے ما چه کمی نظاری لی دی اگر نظاری تاسو نشی لی دی سبحان اللہ سراکہ بین مالک تا نبی مبارک یو زیر ورک وی تالا بخود پاگڑیلوی خیر در کئی تا دا نبی قدر و کزا دا خیر برتا دی او خان دی قربان که زما پا لالچ کی دا دی بدل کی بتا تا اللہ تعالی نور صدر کی دا ایران دا بادشاہ دا سرو گمنزی با اللہ تعالی در کی دا عمر فاروق سے پا زمانہ کے اللہ مکہ سے کچھ ایران دا عمر فاروق سے پا زمانہ فتح شاہ او کل دا سراکہ بینی مالک دربار تا ورننا وطا جواہرات و لالونا گمنزی پرتے وی وطا عمر فاروق سے بوی راش دا والا وچے کل گمنز پا گیرہ کی والا وی قربان دا سر والی کونین نشما سلو خانو نمیز لا سویز اللہ را لجواہرات و لالونا گمنزی دا سرو خود ایراکی دا سی نبی دی نبی و تاوی مسئلہ چابی نکڑی دا وفا اکڑی دا وفا دا گئی سیلہ والا خود دنیا کی مور کڑی دا وخیرت کی بے مور کئی دنیا کی مسئلہ چتا وخیرت کی مشتا نبی مبارک روان دے نازی یہ برید اسلامی روان دے دا ستر آو یا کسانو پالوانانو سرا بدماشانو سرا گنڈگانو سرا توری جامعے تربوز کنے والی دی تورو لے اے دا زہر و بور کڑی دی او برید اسلامی چا پسی دی وید دو کولو سردار پسی زو دا دنیا لالش دیر بدشے دی دا دنیا لالش دیر بدشے دی او بیا دا نبی مقابل کی دیوی چی منتو خان ملوشی منڈی منڈی راروانی راروانی حضور مبارک مدینی منورین یا سومی لفاصلہ بس باتی دا صدیق اکبر مبارک چی دا سی شاتو کتو دا سی بنظر شلع صدیق اکبر مبارک لاللہ دا سی نظر دا مدینی دی جانان پا خاطر بانے ور کرے چیویلی دوی دا دو کون سردارا برید اسلمی پڑیر جو شو خروش کی سرد مرگر را روان دے مدینی منوری جانان ورتوی پریدا خپل رفتار کوا مزل کوا اللہ با انتظام کئی
وشكلي رب العالمين نظام توغورا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ مبارک دا اللہ تعالی جل جلالہ پا دربار کے دا دی انسان سونلوی مقام دے او چکل دا دی نورم رانیز دیشو سرور کونین ور توی قربان دا مدینی منوری جانان صدیق اکبر توی کمزے توی سیب دیر رانیز دیشو دا مدینی منوری جانان مبارک و دوها مخ مبارک مرا مخا مخ دا سی نبی دی چھے اسمان تے مخو گرزو کنا پا منزو کی بکل ناکل حضور مبارک اسمان تکت و چکل قبل بیت المقدس و قد نرا تقلب وجہ کا فی السما فلنولی انکا قبلتا تردوها اے محبوبا قد پتا گی سرا نرا انو منگا وجہ کا استاد مخ بار بار پتا رب دا اے اسمان باندے خوش ماتا گوری نو سگوارے پڑکی کعبہ گوارے بیت اللہ شریف گوارے استاد مخ گرزی دل ماتا دید پارے دی شی کعبہ بدل کا بیت المقدس بدل کا اے محبوبا دور کاتا دی پا قبلتین کی کڑی دی اگر زواد مازیگر مجھ دے فلنولی انکا قبلتا تردواہا زبتا اگر قبلی توگر زوم چی کم مخ ماما کم کعبہ مبارک گوارے مخ مبارک سروری کونین رو گرزو دا حضور چی حرچ خودی تا مخا مخ شوی دا دورکات اکڑی دا سی وطنوی چی با دورکات دی سبرو که کڑی دی دا دورکاتو که نو خیر دا مخا مزبو کی خوش دورکاتو که نبی اسمان تو کتا نوی اللہوی تکابه گواری دا دورکات بیت المقدس تا شو دا دوا دا بیت اللہ شریف تا بو گرزو سبحان اللہ وی سروری کونین پا منزکی مخ مبارک پا طرف دا بیت اللہ شریف رو گرزو اسم که مدینی منوری تا دی خودی من طول بوزی چاچی درد اخلاس امین ہوئی چاچی دل دین ہم درد اخلاس نو پائی که دو محراب ہونے دی و آگا محراب کی چاکم دا سی نورخاتو بانے دی نو آگی کی اس ور لگو لے دی او دا قبلی دی پریخی دی وجہ داو چیز مسلمانان بلارو نو دی خواہ خو بے موسکو خو آغا طرف تا بے موسکو آغا طرف تا بے موسکو نو آغی و تورو لگو چی یہ دا خدای نیک بختو نبی خوی چی زمان قبلہ چی دا نو آغا بیت اللہ شریف شی نو چی دا نبی کم قبلہ خواہ خدا نو چی پا کم زیکیم یہ نو پا طرف دا بیت اللہ شریف مبارک بخپل مخگر زوے نو ما تو سگو رہی نبی مبارک چی دا سے شاتو کت برید اسلمی را روان دے اس رازے جی چھے بری دے اسلمی پڑے باشے کے رو دیر عجیب جوش کے ہوئی نے جوش کی ستر کسان چھے چا سر باو اسلمی ہو دے مشیری جواب رکے دا غنہ شب دا گی مطابقی کے بلے چا سر یو ٹوپک ماری کہنا بس دی ہوئی دا گنڈا چار سدم سترگی چطرے پی بیا وی اکلا شنکو پوالا را سر دے منگو اے دمیو دا فقیران ما تے درکی درکی عمر گرے دے این سے تپتے لگی اکبر حسین سے بس لاور کی دی اگر دی درکی دی کلاشنکوف و کلاکوف و کاری کھو وچھے ما پروگرامو شو ذرا وطو کیوں ما ما تی موانا سے چھے بل پروگرام لنازی غٹ کلاکوف امیدل برابر کڑی او یو سو جاجری ممور سرے او دیستا پا خبر پینشو ما ما دوی چھے یو غٹ کلاکوف بدل جوڑ کو او سر یو سو جاجری ممور سرے نو ما و توی صد پاروی چی دا تاسو دا شپی پروگرام رو لازه چی دا سرگاڑی کی پروتی نو ما جیب تلاس کی می مونگ لالحمدللہ صاحبان چی دی اگی مونگ لالحمدللہ تسبیح پلاس کی را کری دی دا پا ایمان کزا پاس لہو بانے ورکم تسبیح چی دا مونگ پلاس کی مونگ اللہ یادو شیر خدا مبارک پا پیغمبر بانے ننگو کا کسان بار دا سلہو ولاری سل پلوانان دی شیر خدا دا پیغمبر پا بسترہو دا شا اللہ تعالیٰ جل جلالہو فرشتو تاوائی دا سی سوک با پیدا کے چی خپل سر دا خپل رور نا قربان کی فرشتی ورتوی خدا دا بسو کی وینن شیر خدا مبارک خپل سر دا ما دا مدینی دا جلال نا قربان ہوئے زمان پا نبی شیر خدا غیرتو کا جبریل علیہ السلام تکو مالی گلی یو لاکھ سلیل ذرا پیغمبران تاگی سر ملاقاتو نکڑی دی تا وہی اڑی دا زمان خبرے خونن لارشا شیر خدا مبارک دا پیغمبر پاک پکور کے دے میکیل علیہ السلام تم راشا خی طرف دا شیر خدا با جبریل مبارک والا ری کس طرف دا میکیل علیہ السلام والا ری
خی طرف ته به یوی سلامی گس طرف ته می کیلی سلامی سوک چه زما په نبی ننګ کی الله وی زما فرشتي بدن غیر چا پیره په جلوس کې روانه د نبی غیرت کون کی دی دانه وای چې زګاډه کې ناشتم تک تور شپداو دو بجیری والله په بالله چې چا په نبی ننګ کړي دی الله ته د حفاظت کلا غانه تو کړي دی بدا حفاظتونو کې غیر افطار کوي او مزل کوي مو یو شپه پروگرام لګدو دا مرګ دا سره دی د شپې دا سرکاري دغه دا شوی چا غټي غټي راغول په سړک د پاسه چې دا سلیټونو ورنږدې کېده ما وی یا الله خیر لاره خو ټول سړک بند دی کسان صدا سے منډه کی صدا سے منډه کی تربوزه کو نیوالی درنه یو کس تارو لگاو دا چې کوم وکی بیرسیو لگول او ماته لگول چې دا سو کته هغه نورو مرګرو ته وی راځي راځي مړه دا خو اشرف علی جان استاد دی ما وی شابه کې دا دغه مغلر کې دا مرګ دی اثرو ګیره سره ناستو ګیره سره جی دا گواهان ما سره الحمدلله زګر زو مخا ما تا ګوري اگر دغه مغه ټوله خواګه امرګرو ما دا وی مور نه سي وی تی خو پی جن دی می خاموش شه چه غی دونا یاو که خدای دی تدی غم نخلاص کی تا خو کار ندی خو سکه دا خدای دی ولی عزت ور کی چیزم گی دونا قدر رو که پا بل اورد ما دیو مرگری وی وی موی سے می ها وی کسانو ما پا سرال چه مولانا سے دا جی سے می چه ها وی شیرا شف وی جان مولی سے برابان بیگا چاپا والے وی خدای تی نبچکڑی وی می لگا مخبل غم کی لگی وی تاس مخبل لگا کی لگیا وی اسی داوی ما چه دا دا نبی خاطر دا قرآن خاطر من سر شامل لی نور سنشتا نور من سر سنشتا کاشن کو ما سر نشتا توپک تماشا سنگر زوم اونا می شوق شتا دا ما شوواری نا زمان دا غیشت شر شوق شتا نا دا ما شوواری نا خودی زمان دا امین دی تسبو سر و دی قرآن مجی سر پیدا کرده دا آو اے خلو مبارک بلگ یاوی جی سو بوریم جنوی دا دنگ نبی شان بابا یا نو که خیر انشاءاللہ انشاءاللہ اللہ دیم نصیب کی لگ امین را سر ہوئے لگ دل دخلاصا ستر پالوانان دی با وصلات توری ور سر دی نو نشب داغی مطابق وی نو ما تو سگوری جی چکل را پیغمبر پاک ترانیز دیش اگی سر توری دی اسلحی دی نبی سر نتورشتا آہا غاریا جو سر دی صدیق اکبر مبارک جامع والا پلار کی زبیر بن عوام ورکڑی دی جامع والا زبیر بن عوام مبارک ورکڑی دی نہ تماشا شتا نہ تورشتا نبی مبارک چی مخرو گرزو بری دی اسلمی بانی نظر لگی چی بری دی اسلمی پا اسور دی خوچی دی مدینی دی جانان پا ودوها مخی نظر لگی دی نو نمبرک نظر بانی نبی مبارک پا گزار بانی پا نظر ہوا لو دا اسنے رو دنگل آوے تورے غرزولا او نبی لی را بڑھنکی دی خبو کی و تزان غرزو نبی مبارک دی خبو کی زان غرزو نبی مبارک دی سر اوڑی ورا پاسو پچھا گو چوگی جڑل برگرو توی توری غرزو ہے اسنو درا کشی وی ولی وی بی جہل دی خود حالاک کی دا سی بخ پسی بگرا لی گلیو دی سر پسی چی دا سر مبارک علی عیاذ باللہ دا دا تنی مبارکی دا جدا کولو سر دی پا دی نبی بانی تنہ چلول دا دی نبی سر خائی دا خدا سی نبی دے زادی حد تارا اور سیدم ما دا سی بشن او دا سی انسان او دا سی نبی او سب بوری لی دلی ندی لکا سنگا مخچی دا مدینی دا جانان مبارک دی دا سنگا جیبا مختی سروری کونین توی قربان دا ستر کسان سر زما کلمه وی چستا پخ کل رب و تابانی مادر برید اسلمی ستر کسان و سر طول کلمه وی یا دا نبی خلاف تو روچتا دا یا دا نبی پا محبت کی مدینی منوری تا پا جلوس کی داخلی گی برید اسلمی تو روان اسلا او دا غٹ پٹکی والیو اگر پٹکی اللہ نکاوی کاش جڑلے چھ خدایا سلور سواتیا کلومیٹر فاصلہ وا اس خدا دا مدینہ منورہ رکھ کر رکھی گی لنڈا دا یا اللہ یا اللہ چھ زلگ مخ کی نبی سر دا مدینی مکیم و زمین پا جلوس کے را روان وی نو سمر لطف و مذہب ما تا حاصل شوی وا اس خود دو میل فاصلہ دا خوزبیام دیر دا نو اے پٹکی را کس کا
د توري د سر نه دا پولیس کې اوتړ او د جنډي شکل ور لورک او پشا شاروان د مدینی د جانان د مخ دی دارم کوي او د سر ورې کونین سر په جولوس کې مدینی منورې ته بری دی اسلامي او د چې به کم وخت کته نو د سر غو نه به غټي غټي وخت کتلې چې اوس میل فاصله وکا میل دوا سر ورې کونین او توي بری دی اسلامي قربان بس پشا شازه خو جاړه مچ ته جاړه زب خفکیګم ویزا پا آغا تیز سفر پس جاڑم چا غد نبی پا دشمنے کی آغا سفر شوی دی آغا سفر دا نبی پا دشمنے کی شوی دی او دا دو بھی لفاصلہ لکی دے حضور عشق مصطفیٰ کی ذروانیم جلوس کی نزا پا دی جاڑم چی کاش خود آیا چی دا آغا مکیم و زمین زما پلاس کی تو روی دا جنڈا میں دا پٹکی نجوڑا کڑی و دا مدینی جانان را پس را روانوی نو دا بسود دا خوشحال خبر آوا نو زا قربان پا دیم چه کل مدینی منوری تا حضور مبارک و رسید پا یکم ربیو لول شریم دا غار سور نرا روان شوی دی اوی پیغمبر پاک پا سلورم پیزم ربیو لول شریم را رسید استوگو رجیب مجید قبا کی پڑھو ہوا چو چه دل تے پڑھو ہوا چو ویدہ زید چا دی چاورتوی دا دا کلسوم امن خدا مبارک دی یہ ویدہ جمعات دا زید میں لیر خوخش زیر چا پدی کی گیت چا پیرا دا جمعات بنیاد کی دا مسنگ گئی معلوم دا دا چا کم زید تا یو سڑی زی اول تا دا جمعات زینی وی نمبرک دا خپل کور نمخ کی دا جمعات احتمام پکی پکار دی لاتو نشتی پلانیٹون پلانیٹون وی جمعات پکشتا چا پکی دا جمعات تپوس کرده لاری تپوس زم کو متم کے لاری سمر دا 18 پوٹ دا 20 پوٹ دا 16 پوٹ دا چام دانی دیویلی چخپل کور برابر گی او دان وی جمعات ها جمعات اول نو اے زارد سر وری کونین چه نمبر اک لانا وی زخو زم مدینی منوری تا اللہ با مالا پا دیزے که استوگ نو زیرا کئی خو نمبر اک با زغ نبی مچی نمبر اک با پا مسجد قبا مبارک بانی بنیادون سر وری کونین وی زگ دم وی دا قربان دا کلسویم نو خدا مبارک دا زیدی وی خوا روی غصتا وی دا دی قیمت بابا یو بین ساری مبارک در کئی وی نا دا مدینی منوری جانانا قربان ز قیمت چه تالما استاد دی یو جل دیدار نا دا مجد قبا زی قربان سا دا مد اللہ پا نمبان قربان کا بنیادو نیو کا مجد قبا الحمدللہ مام پکی منزون کری دی دی حاجیان و صاحبان و طولو پکی کری دی نبی مبارک ہوئی چی کم انسان عمرے للاڑو پا عمرہ گینٹی لگی گینٹی او چی دغا جمعات تا دا نبی پا خاطر رالے نو چی دو رکات دیو که پا پینزمین تا کنو اللہ با دا قبول شوی عمرے سواب تا لپا ملامہ کیو لے اگر حدیث پی لکلے دے دا عبداللہ امن عمر نا روایت دے چی نبی مبارک ہوئی چی چا پا دیدے که دو رکات منزو که اللہ بولا دا عمرے سواب ورکے اگر جمعات دے خدای مونٹولو تا دا سعادت نصیب کا چی نبی مبارک لانا نا ابایو بین ساری واقعہ میں مخکم بیان کرے وا چی تمام خلقوی نبی با بیگال زمان میں لبایو بین ساری پا سجدہ پروچی اللہ نبی پا جڑا وارم چی دروازہ اٹھا کی دا بی بی وطوی راشا اللہ تعالی جل جلالہو جبی علیہ السلام توی چی حضور مبارک تو چی خدا چاہتا دروازی مخی تا سم لاستا تو بیگال داغا مل میں وہ خدا ابایو بین ساری دروازی تا سی ابایو بین ساری بار روتا چوے کتا دا مدینی جانان والاڑ سر واری کونینی دننک نو چی دننک نو سر واری کونین مبارک لے بر زیور کو دلان دے زیواغشتا نو چی بر زیواغشتا اے دا برا نو دلان دی دو تا چا تا پوسو که چی پیغمبر مبارک دی براو خی جو تلان دی ویسا دا بیدبی دا پیغمبر دا برا نشم برداش کولی نبی با لان دیو زبا برا ام دا کمری دا پاسا نا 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 نبی مبارک رو گست ویدا بید بے کی نرازی زرط ویم دا لان دی زی مال را که زب برا جمعات تتلل را تلل دا برا زی استاو لان دی زما ویدی را خدا چکل ورکا بایو بین ساری براو خدا خزوی زیو دیما ابایو بین ساری مبارک دا شپی را پاسی دا اے ماس خوتن شوی دی بی بی خبر ندا دیو بلا دا دیوار سر یو کس ولار دی دی دیوار سر یلا سو نبر نیولی دی بی بی چرا پاسی دا شپی چیوی کچی دیوار سر سوک ولار دی چیوی کتا با یو بین ساری مبارک دی بی خاون دا سکے او تشا تا خدا دیوار دی نیولی دی ولار دی اور توی قربان لان دی مید مدینی جانان مبارک دی دیوار سر زکو درے گا مچی دی دیوار نبا دا پیغمبر مبارک دا جوسا لگا خوئی نزد دیوار سر ولاری ما مالک بیمان کدش پی تمامش پا خوب راغلے دی
خوب رانا تختی دلی دی زویم اصنی چی زبر او دشم و نبی رانا لاندی وی اصنی چی زد نبی پا بیدا بیک و گستاخی کرا لشما زار دا صحابو دا محبت و دا مینی نشبا اللہ داغی مبارک و درجی بلندی کی داغی دا برکت دا اللہ منبان رحمتون نازل کی رب العالمین دا طول ملگری سر زمان دا مقدس و مقامات و تیوزی بوزی چاچی دلد اخلاص امینوی اللہ دی بوزی چاچی لگ دا دیدم دلد اخلاص ہوئی نخدی دی بوزی. آمین.